د ضلع بونیر جوړ سالارزی سیمه کې د سپرلي موسم پراتګ روایتي مخه لوبو میله شروع شوې ده. دغه لوبه چې د مودې راسې هر کال دغه سیمه کې کیږي او د سیمې په زرګونو خلک ورته لوبو او تماشو له راځي. موخه څه شی ده او دا لوبه څرنګه کیږي؟ په دغه اړه د موخې لوبو تابعه کوونکی د بونیر عبدالواحد مشال ریډیو ته وایي. موخه څنګه چې تا تاسو کو دا ډېر وخت نه زموږ د سوابۍ مشران وایي چې 15 شپږ زرو کالونه دا روانه ده. سوابۍ په سیمه باندې کیږي، زیات کلو کې چې په سوابۍ کې کیږي، زموږ په سلارزو باندې کیږي. دا ول په ټول بونیر کې کیدا اوس د سلارزو په شپږو کلو کې کیږي، او سره ضلع مردان، بابوزی، شموزی، ممنیا خان، څنګهو په دې کلو کې دی. نو دا لبه لکه کیږي ښه په زور شور باندې، او د هر علاقې خپل رواج دی. خو موږ پاک سیریت ځای کې چې دغه ځایونو کې چې دي، نو دا په 31-31 فوټ نه ویشتل کیږي. لس کسان دا موږ جنګو، دا دوه چې دا ایمرجنسی کې دي، ته موږ سپیر کھلاڑی وایو. د بونیر په جوړ سالارزی کې دغه لوبې د روانې میاشتې په دویمه نیټه شروع شوې دي چې پکې 2 لوبډلو برخه اغستې ده. دغه د سپرلي لوبو په اړه علي خان وایي چې دا لوبې موږ په خپلو وسیلو کوو او دا پیرا د امن په نوم کړی شوې دي. دې کې زموږ سره دا ټورنامنت چې دی په دې کې 32 ټیمانو ټوټل برخه اغستې وه. په دې کې شپږ ټیمان چې کوم وو، دا د مردانو او دا نور چې وو، دا د سلارزو وو. په دې کې اوس زموږ سره دا لوبه چې کیږي، دا سیمی فاینل د پاره لوبیږي، کوارټر فاینلز دي. نن اخیرانه لوبه چې دا د بابوزو او د بازارګي د ترمنځ لوبیږي. یره چې دا زمونږ ثقافتي لوبه ده، زمونږ د مشرانو لوبه ده، دا زمونږ د یو کلتور دی چې دا غینه را روانه خبره ده. نو زمونږ مشران مونږ ته دا وایي چې دا زمونږ د مشرانو لوبه وه، نو په دې وجه باندې دا مونږ ورکول نه غواړو. د دې سلارزونه مونږ وایو چې دا لوبه کیږي او دا زمونږ مشرانو لکه مونږ ته په میراث کې پاتې ده. نو لکه هغه خبره ده، په دې وجه باندې مونږ دا لوبه ژوندی ساتل غواړو. د مخه مقابلو په وخت د موسیقي او ګډاګانو تابعه هم کړی شوې ده. کوم لوبغاړي چې گزار وکړي نو ورپسې د ډول په اواز کې ورته شاباشه ورکولای کیږي. لوبو کتو ته راغلی یو شمېر خلکو کې یو سپینګیری چې خپل عمر اتیا کاله ښایي په دغه اړه وایي. پدې کې موږ با غړي خبره چا موږ چې مل چې ځان پرانو زمو مشرانو تل کړي، موږ په خپل ان کړي د پوخاج په خپل وخت کې. او اوس چې دې اوس نشو کولای جو خالي غړ نه شو وخت جو راځو ګورو ته موږ کې با پوخاج چې دنه چې دنه په جوړ کې بګولا او په جیم کې را ابو زل جیم او خلک بچ دا وجری براست دنیا براتلا او نن بخاره چي نه وغيرها هم نو لار ني ني بول زول په پټ بار باندې په ټوکرو باندې خلکو باندې شلې شلې او پاګه کر پدې کرم سره هغه بار هغه خلک بدل راځو اوس خو چي نه کار مار شالو شنو اوس هغه شی ورشه دي. زلمه لوغړې شیرخان چې ورسره غشه لنده په اوګه ده وای دا لوبه ډیره وسایل